خبر اور دل دگی چنگڑے رو کی جی او یرا وی مریض دے را سر زنان اومل دگی گوزگی او دی با زنان روز دی دل دے مخ کی کسانو کې ماته یو څو خپه نشي وای سنجانو چې کوم دغه لګاستا څو پرنګ دا کسان سنجیا چي کنه وای دی اکثر چانه 200 روپیه واخلي او غبي مخ کی دا سر وقتی را شو کنا تقریبا دگی مش تگنی میں وہ گھنٹے میں پپم کے تیرو پپم کے تولا وزن پپم کے تیرا جی احترامات قدرمند جاوید افریدی ما د اواز ټی وی په شیشه باندې تاسو سره یو ځل بیا حاضر شوم قدرمند د پروګرام په شروعات کې چکم د غړ غړ کتارونه تاسو او کتل یقینا دا نه چرته خادی دا نه چرته واده دی نه چرته جلوس دی نه چرته مړ شوی دی بلکې دا زمونږ د پیښور زمونږ د کی پی کې د سینجانو چکم پمپونه دی دا گاڑی دغه پمپونو ته ولاړ دی قدرمند ډیر زیات د افسوس او د پیغور او د شرم خبره ده زمونږ د موجوده حکومت چې اوسه پورې دغه حل د تیرو دوه درې میاشتو نه دغه حل شروع دی د ټیکسیانو والا جی د رشکو والا یا سودکو والا دا جی ټولم غریبه طبقه ده ټوله ورځ دلته په قطارونو کې ولاړ یقینا ما سره څه الفاظ نشته دی دا کوم کسان تاسو ګوري جی دا د دې دلته هیڅ کار نشته دی دلته هیڅ شلم نه راغلی دا ټول جی ډرې وران دي حسین صاحب راکوس کوي تاسو دا دې سره به هم خبره اترې کوو قدرمندو پروګرام در سره د الله د رضا لپاره ډیر زیات شیر کوي ہر ملگری پروگرام شیر کے چھوٹ اعلیٰ چرواک ہوتا رسی گی حسین صاحب سب اویل گواڑی جاوید صاحب ساسو مہربانی خدا اصل کے دے مہنگے او دے عرص دے عوام نہ دون غوخ کے دے گنا بالکل چھ بالکل غلہ چھ کے تیو کے دے خبرو رسی دی وس دا گیس کم دے دا د صوبائی حکومت خپل وسائل لی 18 ترمیم کی چکم دے اگے کے دا متعلقل کڑیو کم کاردات پا پارلیمنٹ کے پاس ہو چھ خپل صوبہ خپل اختیار بلری او گیس بجلی او د خپل وسایل بخپل استعمالیږي په خپل خور خپل اختیار نو خپل خور خپل اختیار خو زګ نه لري چې دا گیس راځي دا غرق نه بیا چې خیبر پختونخوا ملکیت ته تاسو وګورئ اوس دا ټول د خیبر خلک دي چې دا گیس نه خلک متاثر اسنګه جی خی الحمدلله دا سنجانو مساله ډیر زیات وخت نه شروع د درې میاشتو نه تقریبا دا وزی کله 8 تاریخ وای کله 10 تاریخ وای کله 12 وای کله 18 وای 19 تاریخ دی او موږ سر وخت را شو کنه تقریبا د کوم شپږ نیمه او ګڼې مو په پم کې تیرو پم کې ټول ورځې مو په پم کې تیر شي او بیا دې چې واپس راځو نن بس انجیا چې سبا په مزدوري کوي سبا په مزدوري کوي سورز کله وی سورز بند دی دا یو ورځ کله وی بلز بند دی او د خیالي بول د کوم چې جمعې بول نو سنجي وا جو اخیالي به تبار بند دی دا دوه ورځې بند دی نو سویل غواړي دنیا خلک ګوري ډېر افسوس خبره دی حکومت ته پاره او ډېر مننه مهرباني ملګری اسلام علیکم څنګه جی خیر خان دی خیر خدای شي ته خدمت پورې خان دی نہ نہ سیاق پسی میں خاندار ہے ٹک ٹاک کے جڑا ہوا جوڑ کر جوڑ کر یار لگتے کہاں ڈریوری نہ نہ من گاڑی سے خاص سین جانو دا پنکونا بندی او علی چی دا دا من گورو کنا چی تیرے گونو دا ٹیکسیان گورو کنا نو ډیر ځلم په خفش تکلیف ته انسان دے کنا ځلم په ډیر خفکی کی خمون سے نو شو کولې دې حال حکومت سره شتنه یار دا بس عمران خان دی دا چا چا نه وکړه دا چا چا نه وکړه حالت ډیر خراب دی پیټرولم ګران دا چې وس خامہ ختم ګوري وزم ګورو بلم ګوري بالکل ها صحیح هر سړی ګوري هو خاص طرف خبره کوم استر کې پټو استر کې پټو دا د سینجی چې کومه مسله ده د زموږ موجوده حکومت ختمول نشي د دې حل نشته یار ولې نه شته دا خو دا ولې بیا انو سره نه جی بس دا ولې ته پوښتنه کوم د لغون دي سخت سخت دا شکر چاله ویل شي پټول پاکستان کې دا مسله کثر په خبر نه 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 دلته را بس سر په خبر کې دلته والا چې دا ډیره سخت مسله او دغه وجه سنجي وجه بل پټراولن کې ماته شول دا سنجي بند هو دا حکومت نه موږ دا مطالبه وکړو چې دا تر زر نه سنجي بحال کړئ شي ما ورې دلی دي چې د سنجان ور چې کوم دغه پمپونو کې کار کوي غنو سرجو خبره تر سره کوو دی ایسو باندې خلک مخ کې کوي رستو کې یار دا کیسه کې تاریخ شروع دي کنه جی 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 بالکل دا خوشته دی دا شته دی بالکل دا سلو به شروع دا بس چې پیسې څوک ورکاين او هغه مخ کې کوي چې څوک پیسې نه ورکاوي رستو کې حسین صاحب دا وګوره
تاسو گنٹی کی چلتا ولاڑی ما وشو کنا 2 گھنٹے میں وشو چلتا 2 گھنٹے جو شنور دے سمرا ٹائم دے نو سم لگی اس گھنٹا ہو لگی اس ہاں اس جے دے سالو 5 گھنٹے دی ری کی دیو مزدوری سا ٹائم کی خبرو رسی دی سو جریانے میں چلا عوام خپل زندگی سنگ تیرے لگا دا ہو گورا اس سمرا اداری دی سمرا سرکاری خلق دی دو تا کو سرکاری پیٹرول ملاوے گی وہ چکم دا عوام دی غدی دو کی چکم دے قدر مندو دا سنجی پا پم کے موجود ما دا کتارو نتاسو کتلی شدیر از جاتا دا افسوس خبر دا زمون دا موجود حکومت دا پارا جی او دا کتارو نا دا کس خبر کوئی دا کتارو نا بتر کم ٹیم پوری ہوئی یقینا دا دی اس ٹیم نا دے معلوم جدو حکومت نا مایوس ہے یار خلق خفا دی دے سب دیر انت خپای دیر انت خپای دمر انت خپای کنا جے مخی دی وشی نواز شریف غال دے جنا خو جا غالم خو غالم خو یار دیر مانا نا میرا بانی ملگری السلام علیکم وعلیکم السلام سس ٹیم نس ٹیم پوری سنجیا جو اس ہار مو سہارا 8 بجے سٹارٹ کو 15 بجے بند ہوا اول نہ بجے نہ سلو روا سہارا تو نہ تر 15 بجے پوری دلتا تاسو باندې چیرې شي خلک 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 کسانو کې ماته کو سویل خپن شي وای سنجانو چې کوم دغه لکه ستاسو پرنګ دا کسان سنجیا چي کنه وای دی اکثر چانه 200 روپے واخلي او غبي مخ کی دا درو دی په مو ثبوت کې زما لاس کې چې سام راکېش ته دی شو ها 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 د موجوده حکومت نه مایوس یې یار خلک خپه دي ډیر زیات نه سبا ډیرم ته خپای ډیرم ته خپای زما ته خپای کنه چې مخ دې ویږي نو شریف غال دی جنو خو چې غالن خو غالن خو یار ډیر مننه مهرباني ملګری دا جی تاسو کتل شي دلته کې دیګونه راغلي دي د وریجو پروګرام دی په دغه پم کې نه بلکې نه خیرات نه چرتا جلسه نه چرتا جدید 200 روپے گاڑی علی گنا 1500 روپے به ورسره ورته مان نه دا دخل کو زما خبر اورا دلته کې چنګړې روخي جی او جی وې مریض دی را سره زنه اومل دګي ګوزګي او دی په زنانه روزي دی دلته مخ کیږي گیس ور دواجی چې زمون مخ کې دلته ګوزګي یو کس راغلو و یې راوي زنانه را سره ډیلیوري کېسته چې د چا ایمرجنسي او د چا مور دا ټول دواجی گاډو ته پوسټیو کا زنانه ور سره ما ور دوی لري چر انت ولا چې و زنانه ور سره اچوي ولی ضرورت نه چا سره مریض وي ایمرجنسي وي بیماری سره او دومره کې څوک ډیر مینتونه کې ایمرجنسي دا ولی 500 ولا چې 500 دا کسان ولر دي څوک دی وي چر پیسې اخلي ما خو درته ویل چې 15 روپے به ورکوم او ټینکی مهربانی زما اشفا خانوم نے زخپل کارم کوم سنجیم لوم دا دا اللہ دا زمون دا مونچو کی داران صحیح جو دا خبر صحیح تو خبر شریک کی دا واس کی بل خبر دا دا مرکی دا خبرو کے کنا دا انویسٹمنٹ دل تکڑے دے جس تو کہ ملک انویسٹمنٹ کئی مونگ دا او قدر کو دیو سہولت جوڑ کڑے دے دی ٹیکس ور کئی دل تے دا غلغ ولے دے خلق لے نوکری یعنی ور گڑی خلق لے روزگار ور گڑے دے دا سورل چے سنجی لین ولاڑ دے دو عوام تم دا گزارش شي دغه سي خلکو سره تاسو فل کاپریشن کوي ځکه چې دا خو یو سنجي مالک دی مخ کې سي پلی چې کم دی نه لو پريشر راځي که سرور آل دا مسله دا دغه خلکو سره تاسو درې گئی ځکه چې انویسټمنټ کړي دلته عملګری دا کم مطلب دا رښونه دي کتاور نه دستا سو خوختي کنه تاسو وای چې نه مثال دغه صفات درې دا خو تاسو نه دا چې زمو خو خو بس بیا خو مو خو دونه پریشان یو دومره پریشان کنه دلته خلک قسم نه بس یو بل سره جګړه کوي چډېره جګړه وګړه دبه مسئلہ ډیره دغه جو مونږ درا شتال بل دوا جو جګړه مکوا لانجی ما جوړه ول تم پریشان دي چې چری ورس کو دی دل گیس مول دی ډیلی را گئی خیر او اتګ انډی درا کی خو ډیلی دی را کی صحیح جو نه بدار شو نه نه بد کمپریسر بټیم بندیږي او هر سړی د مسؤلیت یار یو ورځ دی دل تک ثابت اور دل تک گیس چول دی رگی خپل ور مزدوری کی بلو ځا ور سره گیس نه بیا ټاټکی لوزی نو حکومت د دې خبر دی دلته د خلک د خپل کې جګړه کوي کسوروار حکومت دے کنا ایس این جی پی ایل نے چیرا اگی زبردستی کی گیس نہ ور گئی زمون اس زمون کا چکم دے دار سین جی بند 73,50,000 روپے مونگا یو بل ور کو ملگری ہاں ولم گاڑی چکم دے دغه باندې وای پنیټو وای شپنه دم خرچ کے پیسے نه بل جوڑ دی تاسو باندې اثر کړی دی کنا
تاسو ډیر متاثر ډیر پریشان یو لګن ډیر ځت پر هغه بلار ولی روټین کې ګاډي برادل او تلوا نه به جګړه وي نه به جنگ جګړه ایس چاته تک سیل ما عمر کې کې ځات شوی کم شوی سیل کم شوی دی کم شوی دی ګاډي چې سمره ډیر دمر سیل نه جنگ جګړه به ځاتنه په تاسو او دمر جګړه کېږي د ورځې کنه یو تاسو کوم بخنه غواړم دا مسله حکومت اورولی نشی د کومه چې درته کوز دا پکی بکی کې جوړه ده ولی نشی بوله خو هغه و چې پښتانه بخپلو کې واچول شي ګوري حکومت نه سم مطالبه ده چې دا مسله 5 تاریخ اور کړو بیا 8 شو خبره 17 18 مګه حال دي دا پرون بیا سي جي بیل والا ناسو کمشنر هم ایسیم ناستو زمونږ یونین هم ناستو او دی ولدا باور وکړه چې یاره دی یکم پورې مونږ له صبر وکړي یکم نه پس به تاسو ته مونږ بیا بحال کړو خو یکم پورې زما بیا هم یقین نشته چې دوی به بحال کړي چلته پنجاب نه ور دی چې سیټ نه اوباسو ګورې لړکو دي دې کورسی نه دا کیس باندې ورکی کې بي کېتا والله کې ورجو نه به بیا راکې نه بیا اونې راکې اونې عمران خان د دې تپوس کې ډېر تنو ما سره منډه کړې را پکا چې زړه غي سپورټ وکم نه ډېر زیاته د افسوس خبره ده زمونږ د موجوده حکومت د پاره ډېر د پیغور د شرم خبره ده دا جین د سنجي چې کوم هغه مالکی مکان دي چې کوم د چا سنجي پم دي دا د غفر یادو کدا تاسو د یو ټیکسي والا نه بل نه رشکي والا نه پروګرام رانه سیوا شي خو زب په مختصر الفاظو کې صرف دا ویل غواړم زمونږ موجوده حکومت نه چې بس دومره ظلم